Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Today we are going to start a new lesson, a new unit. So let's start with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate and the most almighty. My dear students, today we are going to start Unit 15 and the first lesson of this unit. And this lesson is in your grade 9 English book, page 157 to 159. So open your books, turn to page 157. Let's start and finish the first lesson of Unit 15. Before to start this unit, let's have a short look to the previous unit. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټولو ته ښه راغلاست. وایم هیله مند یم چې ښه واوسئ، د صحت په جامو سمبال واوسئ. د نن ورځې لوست یو نوی لوست دی، یو نوی څپرکی د پایلې د سکتن تعالی په نامه باندې کوو. هغه بښونکی او مهربانه دی. دغه لوست ما هم ګرانو زده کوونکو لومړنی لوست د 15 څپرکي دی. ستاسو د نهم ټولګي د انګلیسي د مضمون 150 تر 159 پاڼو کې دی. کتابونه مو تاسو راخلاص کړئ، 150 پاڼه راواړوئ. راځئ چې لومړنی لوست پیل کو، پای ته یې ورسوو. خو مخکې له دې نه چې 15 څپرکی پیل کو، دا به غوره وي چې 13 څپرکي ته یوه لنډه بیاکتنه وکړو. The previous unit, which was Unit 14, the title of that unit was On the Phone. ګرانو زده کوونکو، د 13 څپرکي چې 14 څپرکی و عنوان و On the Phone، په ټلیفون کې. او په هغه څپرکي کې هغه ټکي چې موږ ولوستل ټول د ټلیفون اړوند ول. ریپورټ د ټلیفون میسج، د ټلیفون په پیغام سره اړیکه وه، یا هم گزارش ورکول ول، یا هم ریپورټ ورکول ول. میک، اکسپټ and refuse invitations، د بللو جوړول ول، منل ول او ردول ول. listen for details، د جزئیاتو لپاره هم اوریدل ول، د جزئیاتو اوریدل ول. او write a text message، د متن پیغام لیکل ول. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. دا هم هغه ټکي ول چې موږ په 13 څپرکي کې ولوستل. So now let's start our today's lecture, which is Unit 15, Lesson 1, and here we have 5 sections to study about them. The first section is Introduction to Unit 15. The second section is Discussion. The third section is Conversation. The fourth section is Grammar. And at the end, you have a listening section too. And at the end you have homework. Your homework is very important and you should do your homework and you should examine yourself by doing your homework. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لوست به هم پیل کړو. د 15 څپرکي لومړنی لوست نن ورځ موږ لولو او 15 برخې دغه لوست لري. لومړنۍ برخه مو له 15 څپرکي سره پیژندګلوي ده. د ډسکشن یا هم د بحث برخه دلته لرو او لولو. کنورسیشن هم لرو، خبرې اترې، ګرامر هم لرو. د پښویه برخه او لسننګ، د اوریدلو یا هم د غوږ نیولو برخه هم چې نن لولو. په پای کې بیا تاسو کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده ما مهمه ده، باید ترسره کړئ او خپل ځان هم په ترسره کولو کې وازمایی. First of all, let's start from the first section. The first section of our today's lecture is Introduction to Unit 15. The title of this unit is People Said. ګرانو زده کوونکو، له 15 څپرکي سره پیژندګلوي برخه هم پیلو. د دغه یونټ یا د دغه څپرکي عنوان دی People Said، خلکو وویلی. In this unit you will learn how to، په دغه څپرکي کې به تاسو زده کړئ چې څنګه، how to report what people said، څنګه وکړئ شئ چې گزارش ورکړئ یا روایت وکړئ چې خلکو څه ویلي دي. listen for comprehension، د پوهېدو لپاره هم غوږ نیول مو بل هغه ټکی دی چې په دغه څپرکي کې موږ لولو. read for concept، د مفهوم لپاره هم لوستل په دغه څپرکي کې تاسو یې زده کوئ چې څه ډول د مفهوم لپاره ولولئ. write a paragraph، یو پاراګراف څه ډول ولیکئ. دا هغه ټکي دي چې په دغه څپرکي کې موږ لولو. So let's start the first lesson of this unit. The first part or the first section of our today's lecture, the first lecture is discussion. لومړنۍ برخه د لومړني لوست د 15 څپرکي پیلو او دا هم discussion دی، بحث دی. So discussion برخه کې ګرانو زده کوونکو 4 انځوره 4 ویناوې.
لومړنی انځور دی د خواجه عبدالله انصاري. دی وایي 5 things are the signs of difficulties: ungrateful in time of bliss, impatient in time of pain, disagreement in time of fate, indolence in time of service, disgrace in time of speech. د دغه خبرې معنا یې ژباړه ده چې 5 شیان دي چې دوی د رنځ لاملونه دي. کوم شیان دي؟ ناشکري د برکت په وخت کې. خواجه عبدالله انصاري دا خبرې کړي. بیا یې تاسو ویلي بې صبري دا د درد په وخت کې بې صبري. اختلاف په تقدیر باندې، یعنی نه منل د تقدیر او اختلاف لرل له تقدیر سره. او بیا ویلي راحت طلبي د چوپړ په وخت کې. او بیا disgrace in time of speech. د وینا پر مهال رسوایی. دا هغه 5 شیان دي چې خواجه عبدالله انصاري وایي د رنځ لاملونه کیږي. بل انځور د محمد پیس بیابان اړوند د مدینې د ښار یو انځور دی او د یو خبره کړې زموږ ګران پیغمبر: seeking knowledge is incumbents on all Muslims. وای د پوهې لټون پر ټولو مسلمانانو. incumbents چې دی لازم ته هم وایي، خو دلته راغلي چې incumbents on all Muslims، یعنی په ټولو مسلمانانو باندې فرض دی یا هم لازم دی. بل وینا چې دی د سقراط دی. سقراط دی یو ډیر پوه شخص دی. وایي I cannot teach anybody anything. I can only make them think. سقراط څومره ښه وایي زه نشم کولی چې هر چاته هر څه وښایم. وایي زه یوازې کولی شم چې دوی ته فکر کول ور زده کړم. څومره ښه خبره. رحمان بابا هم بل انځور دی. د هم یوه وینا کړې ده چې if a rich man is proud of his wealth, an expert has treasury of his art. دی وایي که چیرې یو سړی، یو پیسه دار سړی، یو شتمن سړی په خپل هغه څه چې دی لري، هغه څه چې د لاسه راوړي دي، په دې باندې ویاړ کوي او غرور کوي، نو یو متخصص هم د هنر یوه خزانه لري چې کولی شي پرې غرور او افتخار او ویاړ وکړي. لاندې ګرانو زده کوونکو 4 پوښتنې د بحث برخه کې له تاسو څخه شوي. The first question is who are the people in the pictures؟ په انځورونو کې دغه کسان څوک دي؟ The second question is what was each of them talking about؟ هر یو له دوی څخه د څه شي په اړه غږېدلی دي یا غږېږي. The third question is do we learn from other people's experiences؟ وای آیا موږ د نور کسانو له تجربو څخه هم زده کړه کولی شو؟ Exactly. The last question, the fourth question is who is your greatest teacher؟ څوک ستا تر ټولو غوره ښوونکی دی؟ The last question is can you report some of his sayings؟ کولی شئ د هغوی له ویناو څخه روایت وکړئ. report روایت ته هم وایي، ویلو ته هم وایي. So this was the discussion section. Let's go forward to the conversation section. Here we are going to start conversation section from part A. In pairs, practice the following conversation with your partner. Here the conversation is between father and Omar. Father is going to start the conversation and he is telling Omar, you're still studying, you need to sleep, it's getting late. ګرانو زده کوونکو د خبرو اترو برخه هم پیلوو. د ای له برخې نه پیلوو. د ای برخه کې ویلي چې جوړې ډول باندې کار وکړئ، تمرین وکړئ، دغه د لاندې محاورې تمرین له خپل ملګري سره وکړئ. د پلار او د عمر ترمنځ خبرې اترې شوي دي. پلار عمر ته د دغه جملې په ویلو باندې خبرې اترې پیلوي. وایي عمره، وایي ته تر اوسه پورې مطالعه کوې؟ You need to sleep. ته اړتیا لري چې ویده شې. It's getting late. وایي ناوخته کیږي. بیا عمر څه شی ورته وایي؟ I hope I get full marks. I want to be the best in the class. وایي زه هیله لرم چې په بشپړه توګه نمرې ترلاسه کړم یا بشپړه نمرې ترلاسه کړم. زه غواړم په ټولګي کې تر ټولو غوره شم. بیا فادر څه شی ورته وایي چې good, but it's
not only your marks that will make you the best. وای ښه ده مګر هم دا ستا یوازې نمرې نه دي چې تا تر ټولو ښه یا غوره جوړوي. Prophet Muhammad, peace be upon him, said, the best amongst you are those who have the best character. وای حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم ویلي دي چې ستاسو په منځ کې تر ټولو غوره هغه کس دی چې ښه کاراکټر تر ټولو ښه کاراکټر ولري ښه شخصیت ولري. بیا عمر وایي what does it mean؟ وایي دغه څه معنا لري دغه جمله چې تا ماته وویلې. بیا فادر ورته وایي you don't know its meaning؟ وایي ته دې په معنا باندې نه پوهېږې. It means that people who have good manners and qualities are the best. وایي معنا یې دا ده چې هغه کسان چې ښه چلند ښه رفتار ښه برخورد لري او ښه صفتونه لري manners هماغه ټکو ته وایي او ښه صفتونه لري نو هغوی غوره دي. دا هم کنورسیشن و ګرانو زده کوونکو ما تاسو ته ولوسته ومې ژباړه هیلهمند یم چې ښه مو زده کړی وي. اوس راځئ چې بي پارټ یا بي برخې ته لاړ شو. په بي برخه کې له تاسو نه یوه پوښتنه شوې. پوښتنه دا ده چې which of the prophets saying do you follow all the time? why؟ وای د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د پیغمبر کومې ویناوې تاسو هر کله څارئ تعقیبوئ او ولې داسې کوئ؟ تاسو هغه وینا پیدا کړئ چې تاسو ډېر څارئ او دلیل هم ووایئ. So, dear students, let's go forward to the grammar section here. Reported speech, direct statement, reported statements. ګرانو زده کوونکو د ګرامر په برخه کې هم هماغه ریپورټډ یا روایت شوې وینا ده. ډایرکټ هغه مستقیمه جمله ده او ریپورټډ سټیټمنټس روایت شوې جمله ده. مثلا جملې دي چې I am trying to work hard this week. دغه جمله ده زه دغه اونۍ سخت کار کوم. بیا ریپورټډ سټیټمنټس سره رقم در روایت کې شي دغه جمله سره رقم راځي. He said هغه وویل that he was trying to work hard that week. هغه وویلې چې هغه به هغه اونۍ سخت کار کړی وي یا سخت کار به وکړي. نو بله جمله ده we write the correct answer. موږ سم ځواب لیکلی. reported statements یا reported speech راځي چې they told me that they wrote the correct answer. The other sentence is she has big dreams. She told me that she had big dreams. So, part is an activity here. Report the following quotes. تاسو ویلي لاندنۍ هغه علمي جملې چې دي دا تاسو ریپورټ کوئ. یعنې وی وایي مثلا I find that the harder I work, the more luck I seem to have. This belongs to Thomas Jefferson. تاسو دغه ویناوې د دغه کسانو ریپورټډ کوئ. مثلا Thomas Jefferson said that he found that the harder he worked, the more luck he seems to have. نو په دې ډول باندې ریپورټ کیږي. راځئ چې وړاندې لاړ شو ګرانو زده کوونکو د بي برخې ته. د بي برخه کې هم تاسو ویلي چې rewrite the quotations and indirect statements. تاسو ته ویلي دغه کوټیشن دغه ضرب المثلونه دغه ویناوې چې دي تاسو یې په غیر مستقیمو جملو کې indirect statements کې ولیکئ. نو د 5-6 دانې کورس دي چې تاسو لولم ژباړم تاسو یې بیا ولیکئ. So the first number is speaking out against a despotic ruler is the greatest jihad. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم وینا دا ده چې د ظالم حاکم په وړاندې خبرې کول تر ټولو لوی او ستر جهاد دی. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په دې ډول باندې ویلي. بیا بله جمله د حضرت علی وینا ده چې د ویلي education your children according to the era that is coming after you. حضرت علی وایي خپل ماشومان داسې تعلیم او تحصیل په وکړي داسې زده کړه ورکړئ چې دوی د له تاسو څخه د وروسته د راتلونکې زمانې سره مطابق وي دغه زده کړې. بیا بله جمله ده د توماس جیفرسون دی وایي I find that the harder I work the more luck I seem to have. دی
توماس جیفرسون وایي ما دا موندلې ده چې څومره زه سخت کار وکم په هماغومره ډېر اندازه باندې زه ډېر خوشبخته یم او ډېر چانس او قسمت لرم. بله جمله ده time is the most valuable thing a man can spend. وخت تر ټولو ډېر بارزښته هغه شی دی چې یو شخص یو سړی کولی شي مصرف کړي. پنځم او شپږمه جمله هم ډېر جالبې دي. دا دي when you teach a man you teach an individual. When you teach a woman you teach a family. وایي که چیرې تاسو یو نر ته زده کړه ورکوئ تاسو یو کس ته زده کړه ورکړئ او که چیرې تاسو یوې ښځې ته زده کړه ورکوئ نو په دې معنی چې تاسو یوې کورنۍ ته تدریس کړی دی او زده کړه مو ورکړې. The last sentence is lay the foundation of your future today. Don't wait for tomorrow. It may never come. وایي نن ورځ د خپل راتلونکي بنسټ ایښودل دي، بنسټ یې کېږدئ او د سبا لپاره هم په تمه کېږئ مه او دا به سبا هیڅکله ممکن رانشي. So dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from this lecture. So at the end we have a listening section, and this listening section is your homework. And listening section, listen to your teacher while he or she is reading the implications of the above mentioned quotations. Then match them to their speakers and write them down in your notebook. دلته تاسو ته ویلي چې ما خو توضیح معنی درکړه نو تاسو ته ویلي چې ښوونکي ته هم غوږ ونیسئ چې هغه تاسو ته مفهوم وایي د پاسنیو ضرب المثلونو، بیا تاسو ورته والی ورکوئ د هغوی له ویونکو سره او بیا یې ولیکئ په خپلو کتابچو کې. څه هم پاسنۍ ویناوې چې وي هغه ما تاسو ته ولوستلې ومې ژباړلې مفهوم یې تاسو ته ویلي، تاسو ورته والی ورکوئ له دغو موضوعګانو سره. مثلا importance of the freedom of speech، دا لومړنۍ جمله چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ویلي چې د وینا ازادۍ لپاره مهمه ده، د وینا د ازادۍ مهموالی په هغه کې ښودلی و چې د ظالم یا مستبد حاکم په وړاندې چې څوک غږیږي تر ټولو لوی جهاد دی. دلته یې دغه خبره کړې. امپورټنس آف ورک، د سخت کار په اړه توماس جیفرسون ویلي و، داسې ورته والی تاسو ورکوئ. نو دا زموږ د نن ورځې لوست هیله مند یم چې ټول مو زده کړی وي. تر دې چې بل لوست تاسو ته وړاندې کومه تاسو په سکتن تعالی سپارم. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.